السلام علیکم زه ایمالیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست په دې چې ټول روغ اوسئ د CSS د کلاس 40مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ تاسو ډسپلی پراپرټي باندې خبرې کوو ډسپلی پراپرټي دا چې د موږ سره د یو ټیګ چې کوم پاور وي هغه بل ټیګ ته ورکړي او د بل ټیګ پاور موږ کولای شو بل ټیګ ته ورکړو مثال موږ مخکې کلاسونو کې وی چې موږ سره په HTML کې دوه رقم ایلیمنټس دي چې موږ سره انلاین لیول ایلیمنټس دي او بل موږ سره بلاک لیول ایلیمنټس دي کچېرته موږ غواړو یو انلاین لیول ایلیمنټس راوالو هغه نه بلاک لیول جوړ کړو موږ کولای شو د ډسپلی په واسطه هغه تر سره کړو او یا هم موږ سره بلاک لیول ایلیمنټس موجود دي هغه غواړو انلاین کړو نو موږ کولای شو له ډسپلی څخه کار واخلو مثال کچېرته موږ سره یو لیست موجود دی نو لیست بای ډیفالت انلاین دی بلاک دی زه غواړم دا انلاین شي نو موږ کولای شو له دې ډسپلی پراپرټي څخه پکې کار واخلو نو زه چې دې کې موږ سره کوم ویلیوز راځي په ډسپلی کې پراپرټي کې موږ سره ویلیوز زیات دي خو موږ سره دلته یو څو دانې کور کوو باقي نور په راتلونکو ویډیوګانو کې ګورو لومړی چې کومه ویلیو ده موږ سره هغه نن دی کچېرته موږ ډسپلی د یو ټیګ لپاره نن وټاکو نو هغه ټیګ به موږ سره هایټ کیږي بل موږ سره انلاین دی کچېرته موږ سره بلاک لیول ایلیمنټ وي غواړو چې هغه انلاین راشي نو موږ کولای شو ډسپلی ته ویلیو انلاین ولیکو او بل موږ سره بلاک دی کچېرته موږ سره انلاین لیول ایلیمنټس په HTML کې موجود دي او غواړو چې هغه بلاک شي نو موږ کولای شو د بلاک څخه کار واخلو او همدا ډول موږ سره انلاین بلاک هم شته چې موږ کولای شو یو ایلیمنټ هم انلاین کړو او هم بلاک کړو له هغې نه علاوه اخره کې موږ ته لیست ایټم دی چې کله موږ یو ټیګ باندې دا اپلای کوو نو دا به موږ سره داسې کار شروع کوي لکه څنګه چې موږ سره ان آرډرډ لیست ترسره کوي نو زه ایډیټر ته او دغه هر څه عملاً ګورو او ځان پرې پوهوو نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا زه خپل ایډیټر کې ما دلته د HTML بیسیک کوډ له هغې نه علاوه موږ سره سټایل ټیګ دی په دې کې به موږ خپل CSS کوډ لیکو نو هر څه نه وړاندې زه راځم هیډینګ 1 داخلم او دلته لیکم چې ډسپلی کلاس او لاندې راځو یو پاراګراف هم اخلو او دې نه لاندې یو UL ټیګ هم اخلم list 1 2 3 4 کله چې سیو کړو راشو براوزر ته او پاڼه ریلوډ کړو تاسو ګورئ دلته موږ سره لومړی یو هیډینګ راغی هیډینګ نه لاندې موږ سره پاراګراف دی او پاراګراف نه لاندې موږ سره لست دی اوس که چېرته ماته څوک ووایي او یا هم زه غواړم چې دغه هیډینګ هایډ کړم له دې ځای څخه لرې کړم نو موږ کولی شو راشو خپل CSS پارټ ته او دلته ورته ولیکو چې موږ سره په دې پاڼه کې کوم هیډینګ 1 راځي د هغه ډسپلی موږ سره نن کړه کله چې موږ ډسپلی ولیکو ویلیو ورته نن ولیکو سیو یې کړو راشو ریلوډ کړو تاسو به ګورئ چې زموږ کوم عنوان دی هغه هایډ شو او لاندې چې کوم نور ایلیمنټس دي هغه هلته براپورته شو که چېرته زه غواړم چې دا پاراګراف هم هایډ شي نو بیا هم راځم او دلته لیکم چې موږ سره کوم پاراګراف دی د هغه چې کوم ډسپلی دی هغه د موږ سره نن شي کله چې دا موږ نن کړو سیو کړو راشو ریلوډ کلیک کړو نو تاسو ګورئ هغه هم موږ سره هایډ شو په همدې ډول موږ کولی شو UL ته هم ولیکو ډسپلی نن کله چې ډسپلی نن ولیکو نو موږ سره به UL هم له دې ساحې څخه لرې شي دا صرف موږ سره د دې ساحې نه لرې شوی د دې چې کوم کوډ دی هغه موږ سره موجود دی که چېرته زه پاڼه کې رایټ کلیک کړم او راشم ویو پیج سورس باندې کلیک کړم نو دلته تاسو ګورئ چې کوم کوډ موږ لیکلی هغه ټول دلته موږ سره موجود دی خو دلته موږ سره نشو کېږي ولې نشو کېږي ځکه چې د دې کوم ډسپلی دی هغه موږ ورته نن ټاکلی نو زه راځم دا ټول پاکومه له هغې نه علاوه راځو موږ او تاسې پر لیست باندې کار کوو دا کوم لیست چې موږ اخیستی لیست چې دی بای ډیفالت دا موږ سره بلاک لیول وي څنګه بلاک لیول که چېرته زه راشم سټایل ته او وایم چې موږ سره کوم UL دی او UL کې دلته چې کوم موږ سره الی دی دې له زه بارډر ورکړم نو تاسو به پرې ښه پوه شئ نو ارځم 2 پکسل سالډ ریډ سیو او سیو کولو چې کله راشو ریلوډ نو تاسو ګورئ دا موږ سره بلاک لیول ایلیمنټ دی بلاک لیول په دې معنی چې کله هم تاسو یو ایلیمنټ اخلئ نو هغه مکمل څونه ویټ چې د صفحې هغه اخلي ځان سره ګوره زموږ لیکل دې پورې دی خو دې مکمل ساحه تر دې ځای پورې راخستی او بل لیکل نشي کولی د بر راشي مثال دا موږ نشو کولی چې لیست 2 دلته بر راولو یا هم لیست 2 دلته بر راولو ځکه دا موږ سره بلاک لیول دی که چېرته اوس زه غواړم چې دا موږ سره انلاین شي نو هغه موږ د ډسپلی پراپرټي په واسطه ترسره کولی شو همدا ډول زه راځم دلته UL ته هم یو بیکګراوند ورکوم او بخیر بارډر ورکوم UL ته راځم ورته وایم چې دلته هم زموږ یو بارډر پکار دی 2 پکسل سالډ بلیک سیو او چې کله راشو ریلوډ نو تاسو ګورئ دا موږ سره د UL بارډر دی او دا موږ سره د LI بارډر دی نو زه راځم اوس غواړم چې زموږ دغه کوم LI دی دا هر یو جدا جدا رانشي بلکې دا موږ سره انلاین راشي نو د هغه لپاره موږ راځو ورته وایو چې د UL کې چې کوم LIs دي
دا هغه چې کوم ډسپلی دی موږ سره هغه انلاین کړه. کله چې موږ انلاین ولیکو دا سیف کړو راشو ریډول باندې کلیک کړو تاسو ګورئ چې موږ سره کوم لستونه او هغه ټول موږ سره انلاین شو. اوس موږ کولای شو دله مختلف پیډینګ او مارجن ورکو او لدی څخه کار واخلو. مثال که زه راشم ورته ولیکم چې پیډینګ 10 پکسله سیو کړم او ریلوډ نو دا موږ سره پیډینګ هم واخیسته. همدا ډول موږ کولای شو له مارجن هم ورکړو. خو که چېرته زه راشم لاندې یو څو سپین ټیګ هم واخلم مثال زه راځم دلته لیکم چې سپین او دلته لیکم چې سپین 1 کاپی کوما 2 3 4 او 5 کله چې دا سیو کړم او راشم ډیلیټ باندې کلیک کړم نو تاسو ګورئ موږ سره سپین ټول په یو کرخه کې رااله ځکه چې دا موږ سره انلاین الیمنټس دي. دا هغومره ساحه نیسي څومره چې دې کې لیکل موجود دي څومره چې دې کې ډاټا موجوده وي نو دا موږ سره په صفحه کې هغونه ساحه نیسي. که چېرته تاسو غواړئ چې دې ته کوم ډسپلی دی هغه تاسو بلاک ورته ساتئ یعنی دې کې چې کوم لیکل دي زموږ د لیکل د لکه بلاک غوندې راشي څنګه چې موږ سره لیست راته نو موږ کولی شو د ډسپلی په واسطه ترسره کړو. که چېرته موږ غواړو دغه سپین ته مارجن او پیډینګ ورکړو او یا هم ویډ ورکړو نو دا یې نه اخلي ځکه یې نه اخلي چې دا موږ سره ټکس دی. که زه راشم دلته CSS ته او ورته وایم چې موږ سره کوم سپین دی دې ته بارډر ورکړه 2 پکسل سالډ او دلته ټومیټو زه دا سیف کړم راشم ریلوډ نو تاسو ګورئ دلته موږ څه غلطي شوه سالډ سیف نو تاسو ګورئ د دې چې کومه ساحه د موږ سره همدومره ده. که چېرته زه غواړم چې دې له ویډ ورکړم نو دا به موږ سره ویډ نه اخلي. ولې نه اخلي ځکه چې دا موږ سره ټکس دی. که زه راشم ولیکم چې ویډ او دلته 400 یا 300 ورته ولیکم پکسله سیف راشم ریلوډ کلیک کړم نو تاسو ګورئ هغه ویډ دی وانه خصو هر څه چې پاڼه ریلوډ کوم دا موږ سره ویډ نه اخلي. ولې نه اخلي ځکه دا موږ سره ټکس دی. خو که چېرته غواړئ چې په دې باندې پیډینګ هم ورکړئ نو هغه به هم تاسو سره کار نه کوي. زه راځم پیډینګ ورکوم مثال د 20 پکسله سیف او راشم ریلوډ نو دا موږ سره په صحیح طریقې سره کار نه کوي. ولې کار نه کوي ځکه د مال پیډینګ ورکو دا پیډینګ چې د برم لاړو د خو راغی او ګډ ور شو د ګوره بره چې کوم الیمنټس دي هغه سره ونخته. که زه راشم د مارجن هم ورکم مثال د ورته چې مارجن او راشم ته 20 پکسل مارجن ورکم سیو وکړم او د راشم ریلوډ کلیک کړم نو تاسو ګورئ چې مارجن هم په صحیح طریقې سره نه دی اخسته یوازې د خي او چپ طرف نه اخسته. که زه راشم ته رائټ کلیک کړم انسپکټ راشم دلته بس تاسو دا وخمه کله چې مون انسپکټ راشو زه د دې کوم پوزیشن چې دا بدلوم نو دا ګوره مونږ سره چې کوم الایټ سپین دی دا وګوره مونږ سره دی مارجن اخسته دا کومه ساحه تاسو تخکاری نارنجي رنگ کې دا د دې مارجن دی خو یوازې خي او چپ طرف نه اخسته برنه او لاندې نه نشته. پیډینګ هم پم دي طریقې سره اخسته نو کله چې مونږ سره یو ټکسټ وي هغه پیډینګ مارجن او وایټ په صحیح طریقې سره نه اخلي ترڅو هغه نه بلاک جوړ شي. که چېرته زه راشم همدغه تولی کوم چې ډسپلی همدغه سپین ته ډسپلی بلاک ولیکم او سیو وکړم راشم ریلوډ کړم نو تاسو وګورئ زموږ چې کوم سپین هغه ټول موږ سره بلاک شکل کې راغی او اوس چې کوم پیډینګ او کوم مارجن دی هغه هم په صحیح طریقې سره اخسته دی ځکه اوس چې زموږ کوم الیمنٹ شو هغه موږ سره بلاک شو د دې چې کوم ویټ دی موږ سره د دې چې کوم پیډینګ د دې چې کوم مارجن دی هغه ټول په صحیح طریقې سره اخسته. که چې د غوان د موږ سره انلاین بلاک راشي نو زه کولای شم چې ورته ولیکم انلاین بلاک هم د انلاین شي او هم د موږ سره بلاک شي نو سیو باندې کلیک کړم تاسو وګورئ موږ سره دا انلاین بلاک راغی چې ټول په یو کرخه کې هم راتلی شي. اوس ذکر نه غږ چې د تمګه ویډ ورکړه که زه راشم د دې دا ویډ دیزنه کمنټ کړم سیو کړم او راشم ریلوډ باندې کلیک کړم نو تاسو ګورئ اوس موږ سره په صحیح طریقې سره برنه مارجن هم اخلي دیزنه پیډینګ هم اخلي یو دلته موږ سره څلور خوانو مارجن پیډینګ خو په صحیح طریقې سره اخلي او اوس موږ سره منظم شو. نو دغه لپاره چې موږ وکولای شو یو ټکسټ بلاک ته واړو یو بلاک ټکسټ ته واړو له هغه نه مختلف کار واخلو نو موږ کولای شو له دې څخه استفاده وکړو. همدا ډول که چېرته زه راشم دلته او یو انکر ټیګ واخلم لاندې HTML ته راځم ورته وایم چې دلته زه یو انکر ټیګ اخلم او دلته ورته نوم ورکوم هوم یا ورته لیکم چې لینک 1 راځم ورته یو بل اخلم لینک 2 بل اخلم لینک 3 او یو بل اخلم لینک 4 سیو او شکل راشم ریلوډ کلیک کړم نو تاسو ګورئ موږ سره د لینکونه یا انکر ټیګ هم چې دی هغه موږ سره انلاین لیول الیمنټس دي او یا هم ټکس دي نو په دې باندې هم پیډینګ او مارجن هغه نه علاوه موږ سره ویټ دا شیان صحیح کار نه کوي. د دې لپاره چې دا صحیح کار وکړي نو موږ ضرورت لرو چې دا یا بلاک ته واړو او یا هم انلاین بلاک ته واړو چې هغه موږ کولای شو د CSS د ډسپلی پراپرټي په واسطه تر سره کړو. که زه راشم د بارډر ورکم نو زه راځم CSS ته او ورته وایم چې پسپانه کې موږ سره کوم انکر ټیګز دي هغه لا بارډر ورکړه 2 پکسل سالډ او گرین سیو وکړم راشم ریلوډ نو دا ګور د موږ سره نه ساحه ده. که چېرته زه دې له راشم ورته وایم چې مارجن ورکا مثال 10 پکسله
سیو کړم ریلوډ کړم نو دا خي او چپ طرف نه مارجن اخلي خو برنه د مارجن نه اخلي که پیډینګ هم ورکړم هم د سر راځي خو که چیرته زرا شم او د ته ډسپلای انلاین ولیکم انلاین بلاک او بخې او زه دا سیف کړم سیف کړم نو تاسو ریلوډ کړم نو دا به موږ سره مرجن هم برنه لاندې نه هر څه زینا خدي او د دې چې کوم پیډینګ دی هغه به هم په صحیح طریقې سره موږ سره راځي او که زه راشم او تولیکم چې پیډینګ او تولیکم شل پکسله او سیو کړم راشم ریلوډ کلیک کړم نو دا به موږ سره هر څه په صحیح طریقې سره اخلي او دا به موږ سره په سم ډول کار کوي همدا ډول لاست کوم ویلیو د موږ سره هغه لیست اټم دی ګوره موږ سره دا موږ سره انکر ټیګ دي خو که چېرته راشم د ته ډسپلی کولیکم چې لیست اټم زه دا سیو کړم راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې دا موږ سره کار د څه شروع کړل کوم سره چې لیست ویل د موږ سره بولټس هم راغله او موږ اوس کولای شو د لیست کوم پراپرټیز هغه ټول په دې باندې اپلای کړو نو لنډه دا چې ډسپلای چې کوم پراپرټیز دا موږ د سوشل لپاره استعمال لومړی کچېټه غواړو چې موږ یو ټیکسټ نه بلاک جوړ کړو هغه ته باقاعده پیډینګ مارجن ویټ او نور پراپرټیز ورکړو نو موږ ضرورت لرو چې هغه ټیکسټ بلاک ته واړو او هغه موږ سره د ډسپلی په واسطه تر سره کیږي کچېټه غواړو یو بلاک لیول الیمنټس راوالو انلاین کړو نو هم موږ کولای شو د ډسپلی په واسطه تر سره کړو او کچېټه غواړو یو بلاک لیول الیمنټ هم انلاین کو هم بلاک کو بیا هم کولای شو د دې څخه کار واخلو خدای دې وکړي چې پر موضوع پوه شئ اوس که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولای شئ مالا کمنټ پرېږدئ تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان